غریب خزی خبر اسو کما چې دای ما شومان داست یو دغه ما شومخه جنۍ چې تقریبا د 9 سال یا 10 سال ما شومه دا هغه وي زبر ارکانو جامع واغندم زما په هوټل کې کار کوم چې خپل مور لا او د خپل وړو بچو د پاره ز رزق پیدا کوم خاص کر په دې حالاتو کې چې په دې حالاتو کې لاک ڈاؤن دے پٹول ملکی کاروباری مراکز بندی دکانوں نے بندی تجارت چی کم دے اگا بندے کم خلق چی غریب خلق کو او سہر باغی لال تیاڑیلا ما زیگر باغی تا یو 500,000 روپے ملاش بھی نپاغی باند بے دخپل کور خلق کو دپار دخپل بچو دپار اوڑا اوری جی ٹماٹرا لگان وغیر واغستل نن اغا شیم بندے بدا غریبانانو باندے یوازی دا میں اوچے سماغ بچی دی یوازی دا میں اوچے رجمانی ولی دا بلکہ دا بچی دا غریب سڑی مشتا دے او دا روجا غریب سڑی نیسی نو کستا پا دو روٹو با نکار کی نی یو روٹے خیر دے دی گاون تا ولی گا یو روٹے دی غریب لور کدا غی پیسی غریب لور کدا غریب بس کئی او دار تا یقینا نویم چی خاص کر پدی حالاتو کی چی وسکم حالات تی پدی کی بس کال دیر غریبانان خلق ای بدر و جماعتی پا ٹیم کی دیورت گوری چی سوک بس خوراک راوڑی کرا بنوڑی مانا بس سوک پیسی را کی چیزا پی خبر و بشول سریز قوا غیروانم کوا بندنم کسا دا غریبی خبر وکما جای خبر ما شمال دا ای دا منور دا پارا ایلان پا کٹوائی کی خوٹکایا و دا ایلانی ساباغی را پخی سوشل میڈیا باندې بتا سو کتری وی دا غریب خزی خبر اسو کما چې دای ما شومان داست یو دغه ما شومه خ جنۍ چې تقریبا د 9 سال یا 10 سال ما شومه دا هغه وي زبر ارکانو جامع واغندم زب په هوټل کې کار کوم چې خپل مور لا او د خپل وړو بچو د پاره ز رزق پیدا کوم زره کم غریب خبر او کما اونن سمن خلق ټول ځان نانګار کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا فرمایلی وو هغه سړی مؤمن نه دی چې کوم سړی ځان لپاره مړخې ته باندې شپه تیرې کی او خوا کې گاونډي په نار باندې شپه تیرې کی اصله خو مؤمن نه دی انما المؤمنون كجسد واحد ان اشتكى بعضه اشتكى كله د ټول مؤمنان مثال خدای او بدن غونتی حیثیت لري کبازی سا اگر درد کئی تمام بدن درد کئی اوخا دغی پریشان ای پکار دار چی منگ دا ہر غریب پا پریشانے بانے پریشان شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دام فرمائی لیو کنن تا غریب لا تصور کی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دام فرمائی لی دی من فطر صائما فلہو مثل اجرہی چاچ رو جدار تا رو جماعت ورکو دا اگر پار با دمر سوابی سبر شد رو جب خپلنی ولی دا دا موی وچی ما صرف خوراک سکا کور که بس ختم شوا نا کتا لسو کسانو لرو جماعت واغستو نو تا تر یو لسو روجو سواب ملویگی یو دخپلی روجی او لست دور خلق در روجو دور فیدان نن راشی زمارو دا مال زمان سراسر دیر فیدو آلی دا مال ختمی دو آلده دا جون ختمی دو آلده نن چکم وبا پدی و ملک را غری پتول دنیا کی را غلی دا دیر مالدار مالدار خلق دا این مالون واغستا و تشلاسی ولیگل نن راشی دق مال مخ کنے ولیگل من پسی روستا روانیو